بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه وعلى اله كل معلمين لكم اله العالمين diye hatırlıyor ki sahabı onun ruhta da Hazreti Şan Samarık ve Lana Samarık ve ruhta huzurgun, huzurgun var ve orası edip huzat barakatan var asra muhtan sevki. Dar fark mi yani muhakkik ve mudda'i ve muhik ve mubtil. Da gazali. Da bahs fa bayan ki da fark di. Mi yani muhakkik ve mudda'i. Fama ben ki da muhakkik av da mudda'i. Yo ağa sırayı di ki muhakkik bi zani hakikat tarasovali bi. یو بیا هغه سړی دی چې مدعی وي، مازې دعوې کیدی شي اما په حقیقت کې هغه شی نه لري. و محق و مبطل، او یو پر حقه باندې وي او مبطل بل پر باطله باندې وي. مخکې سبقه کې د تېر سبقه په آخري بیت کې دا راغله چې دیدنې دانا عبادت این بود، فتح ابواب سعادت این بود. چې دیدنې دانا لیدل د هوښیار سړي عبادت ایم و دغه لوی عبادت دی چې د هوښیار سړي مخ ته ګور. د هوښیار سړي دیدن دغه لوی عبادت دی. هوښیار سړي څخه مراد څه دی؟ اولیاء کرام، د خدای دوستان، انبیاء علیهم السلام، پر شریعت باندې برابر انسانان، علما کرام، دا دانایان دي. د دانا سړي و مخ ته کتل بس دا لوی عبادت دی. خالج دا ورته ګوره په عزت او په احترام او په محبت ورته ګوره، دا لوی عبادت دی. فتح ابواب سعادت، که غواړي چې د نیکبختۍ دروازې درته راخلاصې شي، دغه یې لار ده. این و دا بس د دانا سړي مخ ته ګوره. د اکثره مشایخ مرکان یا اهم بعض استادان شاګرد ته وایي، وایي کتابونو کې هم داسې لیکلي، تاسو په کتابونو کې وایي مرید چې د پیر و مخ ته ناست وي څه به کوي؟ وای نه به په ذکر اخته کیږي، نه به په مراقبه اخته کیږي، په هیڅ چې بنه اخته کیږي، فقط ته فقط د ده د ورځو مابین ته به ګوري. بس ټوله توجه به یې د پیر مبارک و مخ ته وي، د هغه وطنجي ته به وي، او ټوله توجه به یې د هغه سره وي. یو شي ته به هم نه متوجه کیږي، په ذکر به هم نه اخته کیږي، په مراقبه به نه کیږي. هغه وخت که پیر مبارک ورته وویل چې اخته شه، بیا به اخته کیږي. که هغه نه ورته ویلي، د ده به ټوله توجه و فکر د پیر مبارک و د ورځو مابین ته، دغه ځای ته به د ده توجه وي. دا د مشایخ مبارکانو کتابونو کې دا خبره لیکلې ده چې د استاد سره د شیخ مبارک سره صحبت په څه شکل دی؟ په دغه شکل دی، او په ډېر محبت، او د استاد په حضور کې به په هیڅ نه اخته کیږي. که د ټولې دنیا انسانان ناست وي، د ټولې دنیا علما او پیران نور ناست وي، خو ته به یو چا ته نه ګورې، نه به د یو چا ته ورفکرې، نه به دې د یو چا سره روغبړې، نه به دې د یو چا سره خبرې. ټوله توجه به دې د استاد طرف ته وي، او د ده به خبرو ته به دې توجه وي، او ټوله شغل به دې د ده د خبرو په عملي کولو کې. دغه وینې د صادق مرید علامه ده. نو دیدن د دانا اوس مولانا سمرک په نن سبق کې دا خبره مشته کوي چې دانا خمرات هغه واقعي دانا درشه پرشتیاګو دانا، یو د درواغو دانا یاني چې ځانانونه ځانونه دانا یان جوړ کړی دی. فقط کې دانا یان نه دي، نادانان دي. یعنی په دنیا کې هر شی چې دی هغه اول لمبر او دوم لمبر ستا اصلي او بدل. په دنیا کې په ټوله شانه کې ډاکټران وګوره، اصلي ډاکټر او بدل په نامه ډاکټر دواړه شته. په دنیا په بازار کې ولاړ شئ، یو شی رانیسئ، یو ترموز رانیسئ، دا چې ولاړ شئ اصلي ترموز بدل ترموز داسته. دنیا کې ټول شان اصلي او بدل شته، اصلي او نقلي. په مریدانو کې دغسې اصلي مرید او بدل مرید شته. یو دای چې اصلي مرید، اصلي مرید دغه دی چې ویني آداب د پیر ټول پر ځای کولای شي، او د ده هغه اصلي مطلوب و مقصود دغه وی چې زه و خدای تعالی جل جهو ته ځان ورسوم، دغه د دغه مقصود حقیقي د ژوند وي، او هغه مقصد و مطلب یې هغه خپل د استاد خدمت ګرځولی د دې دپاره چې الله جهو ته هغه ما ورسي. او په هر شکل د شکلو په هر څونه تکلیف او زحمت چې کیږي، په هر شکل د شکلونو باندې چې دی ځان و الله جو ته رسول غواړي، او دی خو ځان پس خپل نه سره سوالای بغیر د استاد د کومک څخه، د شیخ مبارک د کومک څخه. دا حقیقي مرید یا په نامه مریدان،
په نامه مریدان دغه چې راغلي بیا چې کلی ذکر کړي وای شه دي دا چې مر سره نو کې بم په دکان کې بیا برکت راشي په کور کې به می خیر او برکت زیات وي نو کې په کور کې ذکر کوم چې بلا ملا د کور سره ګرځي آداب دغه د فار نور د خدای تعالی سره کار دی یا د پیر سره کار دی چې سره کار دی د کور بلا یو په ګرځي ادا دوم لمبر مریدان نو یو بیا د رښتیا پیراندي د رښتیا اوست مشایخ مبارکان هغه ویني هغه چې پر رښتیا سره د په حقیقت کې هغه مقامونه د طریقت ورته معلوم وي هغه مقامونه د دلار ور معلوم وي د پر دلار باندې کللی وي د دغه سی واقعي استادانو سره وخت تیر کړی وي متبع د شریعت ور سره وي او ټول شرایط د پیری پکې برابر وي یو بیا د درواغو پیراندي د درواغو پیرانو خلیفګان بیا هغه کسان دي چې هغه شکل ځان نه د پیرانو پر کم جوړ کړی دي ښه تک سپینه ښکالی اغوستي مسله پر اوژو باندې اچولې ښه مسواک لنګوټه وژره وژمونځ و دا شان ټوله یې برابر وي ښه عطرونه یې وهلي په ښه پاکو کالو کې راوځي پنځو پنځو بلوستان ته یې تکیې کړي اما په حقیقت کې دی د درواغو سړی وي نه د ته د لار معلومه وي نه پر دې لار په خپله کللی وي نه د یو دغسې استادانو سره وخت تیر کړی وي نه د طریقت خواري د پر ده باندې تیر شوي وي نه د طریقت تکلیفونه پر ځای باندې تیر کړي مازې د دغه دپاره ناست وي چې خلک وده ته راشي او دی تعویز ورکړي د هغو څخه دروژونه واخلي د هغو څخه شان واخلي د هغې لاسونه ورمچ کړي احترامونه یې وکړي یو ډوډیان یې وکړي یو دغه رقم خلیفګانو پیران مستا دا هم ډیر دی هغه هم ډیر دی خدای تعالی جل جلاله قانون دادی په دنیا کې دواړه قسمه شان حتی په انبیاء علیهم السلام کې اول لمبر دوم لمبر اصلي و نقلي دواړه یو اصلي انبیاء علیهم السلام چې د خدای تعالی جو د طرفه څو وحی ورته راغلی یو بیا بدل ځانو نه نبی جو کړ دې ته متنبی وای یعنی چې ځان یې نبی جوړ کړی اما په حقیقت کې نبی نه یو دروغجن وحی نور تکیجه خدای و ما ته وحی کیج لکه پرون چې ابل ورته چم بیان وکي چې حضرت جناب حبیب علی السلام صلی الله علیه وسلم بارک په زمانه کې دوا کسان نور د نبوت تعوی وکړي دوی خو اصلي نبی وو د په زمانه کې دوا کسان نور د نبوت وکړي یو ته مسلمه کذابه مسلمه چې کذاب دروغجن معجزه هم ورنود له معجزه ما د شوالیو مبا ته کې اگیا شوال دا د معجزه او یو بیا بل سړی و چې ځان یې نبی جوړ کړی و هغه اسود عدسی یې ورته وایي هغه هم بل ځان نبی امتیان یې درلودل نو وینې هغه یې دروغجنان و هغه یې اصلي و اصلي په نبیانو کې اصلي و بدل دادی ستا په پیرانو کې اصلي و بدل ستا په مریدانو کې اصلي و بدل ستا په ډاکترانو کې اصلي و بدل ستا په طبیبانو کې اصلي و بدل ستا په هر چا کې اصلي و بدل ستا نو ته به کوشش کوي چې هغه اصلي پیر پیدا کړي او د اصلي پیر و مخته وګوري دغه دې د ندانه دی هغه عبادت دی نو اوس مولانا سمبر کوي چې اون بس ابلیس آدم روی هست پس به هر دستی نشاید داد دست چون بس ابلیس چې ډیر ابلیسان آدم روی د انسان په انسان مخی هستا په دنیا کې ډیر داسې ځان هستا چې هغه مخ مخانی د انسان دی شکلونه د انسان دی دغه څه غوژونه لري دغه څه سترګې لري دغه څه لاسونه او پښې لري اما په حقیقت کې ابلیسان دی په حقیقت کې شیطانان دی دروغجنان دی خبیثان دی پس به هر دستی نو هر لاس ته نشاید نشاید دا چواره که دست لازم هر چا ته لاس ته بیعت مور غزوه هر چا سره لاس بیعت مکوه هر چا سره به تعلق نساته زان که صیاد آورد بانگی صفیر تا فریبد مرغ را آن مرغ گیر زان که صیاد زان که دیگه چه صیاد چه اشکاری آورد راولی بانگ سپیر اغا اوا سپیر دشپیل کی اغا چه پا هوا که یو مرغه دی غالی چه شکاری کی نو اغا ده مرغه آواز ده پخپل از ده کلیو شکاری اشکاریم اغا سی چوچو کی لکه اغا مرغه چه کی اغا مرغه چه پا هوا گرزی اغا چه ده چوچو واری ده خیاسی چه بده چیز ما یو همجنس یو بل ده اغا سی مرغه دلتا پرونزه که بانگی نستی زیوی دم اقرار هغه مرغه باندې راکښته سي په د خپل انډیوال پسې ګرځي چې انډیوال به مې څوکي چې داسې چوچو یې راته وکړي هغه چې دلته مځکې ته راته سي اسویاد یې بس په هغه ډبرې ورته درولې یې تلک ورته درولې په تلکه کې ونیسي نو دو خو دا چوچو وکړي چوچو یې د هغه مرغه په رقم باندې وکړي مګر دوی صیاد په حقیقت کې ښکاري دي مرغګیر دي مرغ نیونکی دي د مرغه د خطایستو دپاره کړي
نو یو حقیقی دغه مرغه आवाज دی یو اغه نکلی د په خوله کې چوي په وو زمانه کې به خلک د کرکان چې نیسی دا باغو کې چې خلک کرکان نیسی دا الایدا دا د کرک یو د کرک د आवाज څخه پټه ډکه کړي په ټایپ باندې پټه ډکه کړي او د هغه پټه ټول د کرک आवाज د کرک ناری انو دا ښکاری راشي هلته په یو باغ کې ورته دا د کرک ناری د پټه چالانه کې اټیو چې چالانه کې پټه چالانه کې خو نه ګرځي د کرک ناری اکرک چې هلته واوري په هوا کې چې مطلب دلته په دې ځای کې څونه کرکان شته سره کوم کرکان اکرکان دغه باغ دغه ځمکې ته راجمع شي چې راجمع شي اولا نو د پسو د خطا شي نو هر څو دنګې چې ونیول هر مرغه چې چې بلبل نیسي هم د بلبل اواز ټیپ کې هغه ټیپ ته ورته کښېږدي نو وینې یو د ټیپ د پټې اواز دی یو اصلي د بلبل اواز دی دا فرق سره لري نو ځان کې سو یاده یو چې ښکاري او ردراولي بانګې سفیر اواز د شپې کې تفریح به چې خطا به سي مرغ را مرغه مرغلر هر مرغ کې دا مرغ نیول کې نو دغه پیران اکثره وخت داسي چې د پیري خبرې زده کې د طریقت خبرې زده کې یو څه څه یو څه څه د پخواني ولیانو د پخواني د خدای د استادو کیسې زده کې د دې لپاره چې خلک وراجم سي خلک چې کیسې واوري نو خلک دا ګمان کوي چې یاره دا بم ډیر لوی ولی ډیر لوی پیر او بزرګ وي ان د نمازه څو کیسې زده کړي خپل هیڅ چیلاني د دې لپاره چې نور خلک په خطا بسي بشنواد آن مرغ بانگ جنس خیش از هوا آید بیا بد دامونیش بشنواد چه واوری آن مرغ اغ مرغ بانگ آواز جنس خیش دخبل هم جنس از هوا ده هوا چه آید راسی بیا بد پیدا کی دامونیش اغش ده هوا چه راسی و گوری دامونیش دی یعنی دام دی او بیا نیش دی یعنی چه دی وزرون روغ چکی حرف درویشان بدوز دد مردیدون تا بخوانه د بر سلیم میزان فسود حرف درویشان خبره د فقیرانو بدوز دد دا ګور بدر دد نه دی بدوز دد دی بدوز دد غلا کوي مرد دون هغه بیکار انسان هغه سپی انسان هغه ناکار انسان هغه چیش کی د درویشان خبره غلا کی تا بخوانه د دې د فارې غلا کی تا بخوانه چې وای بر سلیم پر جوړ انسان باندې ځان دغه څه په سونی منتر چې د دې د فارې چې پر یو څوک په دم کې یو جوړ سړی راغلی دی د دې فارې چې پر باندې دم وای او هغه د خپل ځان تابع وګرځي هغه په دغه څو باندې را جلب کی هغه راشه د مرید شي د چې د فارې چې برې سو پیسې وسې ځي وخت چنور چم یینې چې جوړ دا چم خنه اون جوړیږي وای زه دا چې شاپیریان لرم دا چې پیرانان لرم دا چې ماته تلویزیون را کاږي ودا چې کی ودا چې کی دا چې نور نه دا چم خزدانی اوس نو دا چې خبر ده چې جاهل افنو ده ته هغه شاپیری نو شاپیری خور څوک نه ویني شاپیری خو وای دی ویني بل څوک نه نه ویني شاپیری خو نه وای زه دا کار ا دا شاپیری دی ز زاله زاله تلویزیون مرته پراتی هلته د بام د کوله کوټه را وګرځي وای دا د شاپیری را تراوړي دا چې مونږ خلنو زده دي ادا ټول د دروغو کیسې کار مردان روشنی او ګرمي است کار دونان حیله او به شرمی است کار مردان د مردانو خلکو کار حکم کسان چې مردان دي غشتل دي واقعي د خدای دوستان دي دا غو کارونه چې دي روشنی او ګرمي است روم روشنایی ده هم ګرمي ده یعنی هغه چې کله یو مرید ته ذکر ورکړي د مرید په سینه کې هم روشنایی پیدا شي هم روشنایانی ورته معلومیږي هم انوار ورته معلومیږي او هم ګرمیانې پر راځي سینه یې ډیره ګرمه شي سینه یې ډیره توده شي او نور هم په خپل کار کې په خپل طلب کې په خپل محبت کې ګرم شي نور هم د الله جل جلاله د زړه د خدای تعالی جل جلاله طلب په دې کې زیات شي نور هم او کار دونان کار د بی عقلان او د کمزور خلکو حیله چمونه به شرمیز بشه هغه مازی به شرمی کی او ما چمونه ګردو مری خبره په چم چم بازی باندې
او کچیر یو مرید وای چې ما ته خو انوار نه معلومیږي زه خو په دې نه پوهیږم نو مطلب بیا چې د نورو مریدان څه پوښتنه وکړي نو ضرور دا نه دی چې هغه ټول ته معلوم شي چې نورو سالکینو ته بیا انوار معلومیږي چې ډېرو ته معلومېده لږو ته نه معلومېده لږ چې دي هغه وویني په خپل ځان کې بیا وګوري چې په موږ کې څه قصور شته څه خبره په موږ کې ده اولې ډېرو ته عادي معلومېږي نو د اصلي واقعي پیرانو په کارونو کې خامخا روښنایي وګرمیږي چې روښنایي وګرمینه یې پکښې کې په دې پوه سه چې د دونانو څخه دی حیلهګر دی بې شرمه دی چمبازه دی شیر پشمین از برای گد کند بو مسیلم را لقب احمد کند شیر پشمین هغه شیر پشمین از برای گد کند هم د پاره د ګدایي کنند کوي شیر پشمین څه معنی یعنی دا شیر پشمین دا په پخوانی زمانه کې اصطلاح وه بیرغ به جوړ کړي تاسې به په دا کندهار کې یا په دې پاکستان کې یا په دې ځای کې به مو لیدلي یو قسم ټوکران دي پر دا ټوکره باندې په ستن سره کار کوي په دې ستن سره چې کار کوي پر دې ټوکره باندې کله د او سی عکس جوړ کړي کله د زمري عکس جوړ کړي کله د انسانانو عکس باندې جوړ کړي داسې په لکه ښځې چې کار کوي په ستنو ته دا به مو لیدلي په ټوکرانو باندې داسې شاد په تارو په سونو باندې جوړوي دا به پخوا زمانه کې پر دا ټوکرانو باندې دوی دغه د زمري عکس جوړ کړي بیا به دغه ټوکر بیرغ کړي دا بیرغ به بیا د دې ملنګ سره ورسره وو ملنګان به ګرځېدل دغه بیرغ به ورسره وو نو بیا به ګدایي پکې فقر به پکې دا به ویني علامه د دې چې زه ملنګ یم مګر زمری یم په باطن کې زمری یم ظاهره خو نو کچکول راڅخه دی هدي دروازه پر دروازه ګرځم مګر په باطن کې زمری یم که چا فقر نه کړي را چا ډوډۍ راونه یستل لکه زمری داسې برام لکم بالا به نو دنیا مور خراب کم اخرت به مور خراب کم ګرد زما په لاس کې د دې معنی دا نو شیر پشمین دا پشمی یعنی د تارو جوړ شوی زمری از برای گت کنه دا د قدایی د فار کی په حقیقت کې زمری نه مازه د ورشمو څخه یا د تارو څخه شیر جوړ کړي د قدایی د فار بو مسیلم را بو مسیلمه لره لقب لقب احمد د احمد کولن کوي ما در ټول چې ابو مسیلمه یې کذاب دا خو یو دروغجن نبی و خوده هم پر ځان نوم د احمد ایشی و نو حیخو حضرت جناب احمد صلی الله علیه و آله و صحابه وسلم مبارک دی چې هغه نبی د خدای دی رسول د خدای دی او یا ابو مسیلمه کذاب دی دروغجن نو هغه پر ځان نوم د احمد کښیږ دی اما نو په نامه یې شول سره نو دی نبی کیږي بو مسیلم را لقب کذاب ماند مر محمد را اولو الالباب ماند بو مسیلم را د مسیلمه کذاب لره لقب کذاب درواغجن ماند پاسش کذاب ډیر درواغجن او مر محمد را حضرت جناب حبیب الاسلام صلی الله علیه وسلم برک لره اولو الالباب ماند خاوند عقل په قران کریم کې چې ارزه اولو الالباب رازی خاوندان د عقلونو انم رازی نیوی دی او د ملګری دی آن شراب حق ختامش مشکناب بعد را ختمش بود گند و عذاب آن شراب حق آن حق یعنی حق ذات تا حضرت نبی علیه السلام و رکس فلسطان بارک وجود آغا شراب حق آغا شراب دا خدا تعالی و یعنی الهی شراب و دا محبت شراب و دا شریعت شراب و دا دین شراب و یعنی خاص دین و خاص شریعت و او خاص محبت تا خدا تعالی و خطابش مشکناب خطام مشکناب و یعنی حق مشکناب مشکناب څنګه دروشه ختامه مسک یا قران شریف راځي و ختامه مسک او مهر یې د مشک وي دا د بلان چې راځي تزبلیدل یې د پیپسی و د بلې یا د نور شان د بلې اوس خو دا سر یې بند یې یعنی په ټمک باندې باندې په خوا زمانه کې به داسې وه چې د بوتلانو کې به دواوې راتللې یا به نورو دبلیانو کې راتللې دا په خوا زمانه کې خو دا د ټمکیانو دغه ماشینانو د اسبابو سامان نه نو دا به
په سر کې د جبوتل په سر کې به مشکر واچول، یعنی د مشکو مهر به پر ولګاوه، بیا به نو سر پسې ورسرش کړي. دې ته به لاک و مور وایه، لاک او مور. لاک و مور څه معنا؟ یعنی یو شی لاک سوی بند، سر بند، او بیا مهر سوی ټپه سوی. دا کمپنی یا اچاچ به جوړ کړی و، هغه به خپل مهر پر وهلی و، پر هغه کاغذ باندې سربیره به پرسرش کړی و. نو لاندې به یې مشک وردغه کړله، لاندې به یې مشک واچول، سربیره به یې سرش کړل، پر دې به یې خپل مهر باندې ولاک مهر به کړي. دې ته نو خطاب و مسک وایي. د دې دپاره چې چا به دا کاغذ ځینې خلاص کړي، هغه به د مشکو به یې ځینې راپورته شخوند به وکړي. نو هغه نبی علیه السلام ورته وسلم هغه شراب د حق دی، ختامش مشکناب چې مهر داده مشکناب دی، ځکه د نبی علیه السلام ورته صلی الله علیه وسلم مبارک خبرې مبارکې، او د ده مبارک شونډان، د ده مبارک ناولې، د ده مبارک خوله د مشکو څخه اعلی درجه بوی درلودي. د مشکو داسې بوی لتلی لکه د ده مبارک د خولې، د ده مبارک د خولې بوی تر هر قسم مشک بالا و، د ده مبارک د خولې بوی، د ناوړو بوی، د خولې بوی، دا ټول تر هر قسم مشک بالا و. او بادره او هغه بل بلره چې بادره هغه شراب، هغه د دنیا شراب، د نجس شراب نه دی، دا حرام. د دغو لره ختمه شه، هغه مهر ده، د بود بې ګند و عذاب، پر دې باندې د نجس نجاست او عذابونه راځي. دا داسې لکه اصلی د روینې سره کښي. رینه خو د نږدې لیدلی چې د نږدې څه چې وایي چې رابر سره کوي، د دې خولې څه داسې یو نجس و مغدار بوی راځي، داسې د هغه زړه راپورته کېږي، داسې نجس بوی ځي. د شرابیانو هم داسې نجس بوی ځي چې هولته درسره ناست یې شرابي، د دا خولې داسې یو مردار بوی ولاړېږي، داسې بوی ځي د دې خولې څه چې د انسان بالکل زړه د خولې راوځي. د شرابو داسې نجس بوی دی. نو یو هغه د دنیا شراب دی چې د ده مهر ګند و عذاب دی، نجاست، او په ورځ د آخرت عذاب د خدای تعالی. یو بیا هغه شراب د خدای تعالی دی چې حضرت جناب حبیب علیه السلام وسلم مبارک وجود مبارک ځینې ډک و، د ده مبارک د خولې او د ناوړو او د ده د خولو به داسې مبارک بوی کړي چې هغه به په دنیا په هیڅ قسم مشکو کې نه و. صحابه مبارکانو به ویل ول چې حضرت نبی علی اسلام مبارک صلی الله علیه و آله صاحب اسلام مبارک به ارزای و موږ پیدا کوي، شوی ارزای شو د کله موږ پیدا کوي، څنګه پیدا کوي؟ و چې له پر لار تیر سو، پر غلار د جګر د لارې به خوشبو یې کله چې به آزاد وو، د غزات به خوشبو یې راکله، به هر څوک چې وو پر د خوشبو یې به شروع وات. بغیر له دې چې دای به ویني دا عطر، یا عطر مطر په داشان په وخت کې نه، چې و هغه دا عطر نه و چې دونه اندازه دوامدار پاتې، د ده مبارک د وجود داسې بوی و چې هر ځای به دی و، نو هلته دی په بوی پیدا کېدی. پر لار به تیر شو، د هغه لارې به ګرد ورځ بوی کړي، او بس صحابه مبارکان به په بوی پسې روان روان و، دی به پیدا کوي. د حضرت ام هانی رضی الله تعالی عنها او د نور صحابه مبارکانو چې کرچ به کله میلمه سوه، او د دوبی موسم به، نو د مبارک چې به غرمه استراحت کاوه، نو پخوا زمانه کې دا کوربچی و، دا شان نه پوست پوستو دا پوستین یا پوستکی دا بیا اواروی، نو دا چې بیا اوار کړي، د مبارک چې به باندې پرېوتئ، د ده مبارک چې وجود چې به خوله وکړل، هغه د کور انسانانو به فوراً بس د هغه د ده مبارک خوله په یو ټوکرانو باندې بیا راپاکه کړل، راپاکه کړل هغه ټوکرانو، هغه خوله چې بیا راپاکه کړله، هغه بیا بیا دستي په دستي په یو بوتل کې د ځان سره وساتل. ولې د دې به داسې بوی کړی چې د دنیا د هیڅ مشکو د هیڅ به بوی نه و، دا به بیا دوی دونو کې په ځان پورې وهل د خوشبویي دپاره، د دې څه همیشه همیشه دوی د خوشبویي کار اخیستی، د ده مبارک خوله دغه نه اندازه خوشبویه. داستان آن بادشاهی جهود کې نصرانیان را می کشت از تعصب. اوس په دې متعلق د رښتیاګوی او د درواغجن تفاوت، د دې په متعلق باندې یو قسم یو داستان مشته کوي. قصه د هغه بادشاه جهود چې یهودي و، کې نصرانیان چې نصرانیان را می کشت وژل، از تعصب د تعصب څه تعصب، یعنی د یو چا څه ناکي بد وړل. یهود د نصارا و ډیر دشمنان، یهود هغه کسان دي چې د موسی علیه السلام په دین باندې دي، وایي موږ تورات مونږ، نصارا بیا هغه کسان ته وایي چې د عیسی علیه السلام په دین باندې، یعنی وایي موږ د عیسی علیه السلام دین مونږ، انجیل مونږ،
انور نمنو بود شاه در جهودان ظلم ساز دشمنی عیسی و نصرانی گداز بود شاه یو پاچا در جهودان په یهودان کې ظلم ساز ظلم جوړون کی دشمنی عیسی چې دشمن د عیسی اسلام و نصرانی گداز نصرانی ویلون کی هیڅ نصرانی نه پرشوی عهد عیسی بود نوبت آن او جان موسی او و موسی جان او عهد عیسی بود وخت عیسی علی السلام و نوبت آن او اختیار د عیسی اسلام نوبت هم دده و جان موسی او روح د موسی اسلام دی و موسی موسی جان د زله سر او دده و یعنی د پر موسی اسلام دغه نه ګران موسی اسلام پر د باندې ځکه مو انبیا اسلام خو ټول سره ګران موسی اسلام عیسی اسلام خو بد نسر وړي خو دا د دې پیروان دا د دې په جن چې دي د دې په جن کې چې لاس ول دي دروغ جنان هغه یو د بل بد سر وړي یو عزت موسی اسلام په دین بل زو عزت عیسی اسلام په دین کدر ک عیسی رشتہ د عیسی اسلام په دین نو ولې د يهودي څخه بد وړي او که يهودي رشتہ د موسی اسلام په دین نو ولې د عیسی څخه بد وړي نو دا چې بس روح مان دار دغه په دین نه دی مازه په دروغ دغه په دین کې داخل دي شاه احول کرد در راهی خدا آن دو دم سازی خدا ایرا جدا شاه احول کرد شاه احول اغا پاچا احول چه چپک و چپک دا مانا چه یعنی دا باطن سترگی چپک وی چپک خدا توایی چه کجه سترگی وی او یو شه ورطا دو مال میش نو دا دا زل سترگیم کجه وی یو شه ورطا دو مال میدی نو در راه خدا پلار که دا خدای آن دو سم دو دم سازه اغا دو دم سازه اغا دو موافق خدایی را په خدایی که جدا اغی سر جدا کرن یعنی دا دا کار وکی انته خو د باطن سترګې احول وی چې پکې وی یو شی ورته دوه مال میدل د دا داخلو چې موسی استم جلا دی یو شی سره جلا دی نو د دې دا دوه سره جلا کړل او حقیقت دا دی چې یو د بل سره دم ساز یو د بل سره موافق دی گفت استاد دا چې پکوالی یا د سترګو کژوالی ډیر تاوان دی اوس درځه پر یو مثال وای گفت استاد احوالی را کندرا رو بیرون آر از وساق آن شیش را گفت استاز ویل احوالی را یو کشترگی داره چپک داره کندرا چرس یو چپک و سترگی کجیوی وردت رس رو لارس بیرون آر رو بس از وساق لخوی دس آن شیش را بس شرا بس ورس پخونه که آلتا مایی شده دست شده آلتا پخونه که پرتا ده ورس آلتا شرا رو ما پکار چون درون رفت احول اندر خان زود شیشه پیش پیش چشم او دو می نمود چون درون را چه دنه نوارلی احول اغا چفک اندر خانه و خوب کرد زود چابک اندیم چابک کردن نواتی خوند شاگرد خونو بدا کار جر عملی که نو چه وارلی شیشه اغا شیشه پیش پورانی چشم او دستور گده دو دویش کار دوی دانی می نموش کار رسد دیچه از شیطه تا اغا شیشه دوی دانی آتا پرتید خدا دستور که کجه وی از یواز شورت دوی مالی بیشو گفت احول زاندو شیشا گو کدام پیش تو آرم بگو شر حش تمام گفت احول اغا چپک ور نارکل ور توی وید ول زاندو شیشا دا اغا دوست شو چا گو راتوه کدام کمی و پیش تو ستا پولانی آرم رارم بگو راتوه شر حش پای تفصیل دا اغا تمام پرا پرا تفصیل راتوه که کمی شدر ترار وولت دوی دایی پرا چیدی کمی و غاری گفت استاد آن دو شیشه نیست رو احوالی بگذار و افزون بین مشو گفت استاد ارتویل آن دو شیشه اغا دوی سیشه نیست ندی رو لارس احوالی چه پکوالی بگذار پریرده و افزون بین او بالا بود دیدون که مشو کیجه مک بکیجه بالا بود شان موی نده زانسه اغا یواز شیشه دوی ندی گفت ای استاد مرا تعنام زن گفت استاد گفت استازان دو یک را در شکن گفت دورت ود ای استاز ای استاز مرا تانه وزن پر ما تانه ما وای پر ما بد ما وای زماستر گسمی دی داد ویدانی سشه ما پخ پل استرگ ولی دانی چه دوی دانی پرتیوی تو ولی ما تواش وانت بالا بچان دزانه ویدی ما خ پل ولی دانی چه دوی دانی گفت استا ورت ود زان دو داد ود سه یک یوارا در شکنی ورسه یوا شمات که یوارا شتا خوش یوا مات که یوارا چونی که بیشکست هر دو شد زی چشم مرد احول گردد از میلان و خشم چونی که بیشکست چی آغای واما یوای ما تکرن هر دو دوال شد لیر سولی زی چشم دستر کسا شد مانا برد
ا دې ورلې وای ما تکړه په چپلاخې وواله چې هلته وغورځم ما تکړه چې ما تکړه چورته کړه باندې سم نهسته هغه دواړه ولاړ چې ولاړ یې نو مرد احوال ګرداد مولانا صاحب وایي چې انسان چپک ګرځېږي از میلان د میلان څه و دنیا ته و خشمې د قهر څه چې انسان د دنیا او خواهشاتو او اغراضو ته میلان وکړي او انسان قهر و غضب شروع کړي نو انسان هم چپک ګرځي بیا یو شی ورته دوه مالمېږي د انسان باطن چې صفا نه وي پاک نه وي پاکیزه نه وي بیا ورته یو شی دوه مالمېږي شیشه یک بود و با چشمش دو نمود چون شکست او شیشه را دیگر نبود شیشه یک بود شیشه و و با چشمش پستور که داده دو نمود ویش کار است چون شکست شده ما تکل او ده شیشه را از شیشه ما تکل دیگر نمود بله نو نو خشم شهوت مرد را احول کند ز استقامت روح را مبدل کند خشم شهوت قهر او شهوت خواهشات تا انسان مرد را انسان را احول چپک کند کوي ز استقامت تا استقامت پر سما لار تلولو چا روح را روح دا انسان مبدل بدل کند کوي که غواړی چې پر سما لار باندې ولاړ شئ خو په خواهشات دې پرېږده د زړه غوښتنې پرېږده چون غرض آمد هنر پوشیده شد صد حجاب از دل بسوی دیده شد چون غرض آمد چې کله غرض و هدف د انسان راسي یعنی انسان یو کار د غرض لپاره شروع کړي هنر هغه کمال پوشیده شد پټیږي صد حجاب سل حجابون از دل د زړه څخه بسوی دیده و طرف ته د سترګو شد کیږي یعنی پر انسان پر سترګو باندې سل حجابونه اواریږي که چیرې زړه د غرضه ډک سو یعنی په زړه کې به دې هېڅ غرض نه وي په زړه کې به دې یوازې د الله جل جلاله رضا راخستي نور هدفونه غرضونه د خپل ځان د په غرض به نه رااخلي د خدای دوستانو ته چې ورځې غرض به نه وي درسره هېڅ هدف به نه وي درسره فقط د الله جل جلاله رضا به درسره وي دا هدف به نه وي درسره چې زه کشف کرامت پیدا کړم دا هدف به نه وي درسره چې زما په کور کې به خیر او برکت راشي دا هدف به نه وي درسره چې زه به د دنیا د آفتونو بلاو څخه محفوظ شم فقط فقط د علاج و رضا به دي هدف وي د دغه دپاره به ورځي او دا به مطلب به دې هم نه وي چې زه هلته ورسم نو ښه دي دا خلک د خدای د دوستانو سره شناخت کړي اولیاو سره شناخت کړي وایي ښه دي شناخت ښه شی دي یو څه شناخت به ورسره کوم یو وخت مې د تمیز ضرورت شي یو وخت په کور کې مریضي پېښ شي یو شی پېښ شي ابره یو ټلیفون ورته راوکړي یا دغسې ورته راشي یو څه شناخت خو نو ښه دي یا کله کله یو تحفې محفې وراستي د دغه دپاره وایي ښه دي وخت ضرورت ورته پیدا کېږي نو بره به هغه راته وایي چې تا دې ملا شنه شي تر اوسه پورې تا یو شی موږ ته نه دي راوړي یو تحفه مفه دې هم نه ده راوړي ته نو دغسې به الله راځي تعویزونه موت موت وړي بیا به نو دانې ا دانې ته نه څه چا سره سره ګرد دې پرېږده دانې ته نه پرېږده ما د تعویز نیت کوه ما د آینده د دکان د سمېدو نیت کوه ما د بلاو د لرې کېدو نیت کوه ما د تحفو د راوړو نیت کوه تحفې که راوړې هم د خدای د رضا لپاره به راوړې هېڅ هدف شناخ به دې غرض نه وي فقط ته فقط د الله جل جلاله مقصد به دې بشه بني نو به ته کامیابه کېږې او که دې هدفونه وه غرضو دپاره راغې نه خپل غرضونه دې سرته رسوه بیا نو کامیابي مه غواړه چون جهاد قاضی بدل رشوت قرار کای شناست ظالم از مظلوم زار د دې داسې مثال دی چون جهاد چې ورکه قاضی بدل پزل کې رشوت ته قرار وکي قاضی صاحب چې پلا رشوت را واخستی ها نو کای شناست کله پیژنې ظالم از مظلوم زار د هغه خار مظلوم څخه بیا ظالم مظلوم سره پیژنل نشي چې رشوت خوړلی د دوه کسو داوا یو سړی را دی وقاضی صاحب کای ساترالی مکرار یاته په بازار کې لوګي مونږی راخسته دی لنګوټه بازار کې شلونګي غفور لنګي رانیولې ده ابل قاضی ساترالی چې خسب دغه په کور کې پراخ تا دغه چې نه خوښه سوالات فکر مو کوي نه ما یار د قاضی ساسر عجب خد کی دا ولاد د سر سره خوان کی هر څه چې ما ته پر تایم بس پیرزو سره رانیولې ده البته خود دې ما به کې داوا شروع ده د چا سره داوا خلونګي ورته راوړل انو ابل سړی چې بیا و ابل چې په دې خبر شو چې سړی خو سب زورور لنګوټه ور کړی هغه بیا په کور کې کوچنی کې ستاره درلود غوایه درلود هغه یې راړې په قضي ساعت کې راست نه قضي ساعت ته تحسې شه عجب غصه شدې کوي او عجب د اصل ذات څه ده دا مې راوړ په بچه مې نه پېرزو کې د تاته مې راوړ اسار قضي ساعت چې ودي هغه نوې لنګوټه تړلې ده لنګوټه وتړل را دي دربار ته دواړه ته جانب حاضر سول هغه مدعی او مدعی له دواړه سره فراز شراد اې چې سره کښې سل دا وای چې سره شروع سول
هغه یو ورته وایلم کوټه چې یاره قیسه مبارک سه عجبه نه ویلم کوټه دې تړلې ده داسې څه خوند درسره کوي. نو هدف خدا دی چې من زما طرف ونیسم. ابل خو نو بیا نه دی خبر چې دا کیسه ده. قاضي صاحب بارم مخ ور واړوي وویل صاحبه دغه دې غوا راغله لنګوټه یې وخوړل غوا راغله زما لنګوټه یې وخوړل. نو بار یې فیصله د دې بل پر خوا باندې وایستل. غوا چې ور راوستل غوا خو نو ښه غوا و. نو بیا د غوا والا پر طرف باندې فیصله وایستل ویل غوا راغله لنګوټه یې وخوړل. نو چې جهاد قاضي بدل رشوت قرار چې قاضي صاحب په زړه کې رشوت ته قرار ورکړي که کله چې د اسد پیژنې ظالمې ظالم از مظلوم ځان د خوار مظلوم سي بیا نو ظالم مظلوم نسته. بیا نو دا سته چې غوا ده که لنګوټه ده بیا د غواو د لنګوټې شناختې بیا نو د ظلم و د ظالم و د مظلوم حساب نسته. شاه ازحق دې ما تاسو ته ویلي مخکې به مې شاید درته ویلي چې درغوا پورې راپیاد شو. زموږ پلار به ویل پخوا زمانه کې دا مشهوره خبره ول که غوا که نه درېدل څنګه تعویز به ورکوي. یا دا غوا نه وي بعضې کورو کې چې دا غوا وي هغه نه درېږي چې شیر الوشي نو هغه نه درېږي ځان نه تکیه کوي. نو سړی ډېر په عذابه وي لغتې غورځوي چې تا اسطل راخستې شیدې پکښې الوشي اسطل په لغت ووي اسطل در شفا کې وو هغه کله کله هغه څوک ورته ناستي هغه هم په لغت ووي خو مطلب خورا سره جنجال. نو دا بیا خلک راځي هلی دا تعویز په کوي تعویز چې ووکي نو صرف داسې غوا بیا ودرېږي بیا شوري نه نو بیا په کرار ولوشي. نو وای غوا که نه درېدل تعویز یې څه شي د دې دپاره خو نو قرآن شریف نور لیکي الحمدلله شریف خو نه پکښې لیکي. نو خو غوا د اخر په نجس ځای کې ولاړه ده په مردار ځای کې درېږي نو ته خو هغه ته دا شی نه سره کړ. نو بهرول دا د غوا تعویز دی داسې په کاغذ باندې وشته کې و غوا که درېږي ودرېږه کنې شراب درته وکړ چې خدای دې د اخرې زمانې په قاضیانو کې حساب کړ. دا نوشته که بالا کاغذ د وپېچه د غوا په غاړه کې بیا غوا شور نه خوري یعنی د اخیر زبانی قاضیان د رشوت خور قاضیان نا دوغ نه د خدای د عذاب سره مخامخ چې خالی په کاغذ کې شته کې غوا نه درېږي بیا شور نه خوري چې زروار د غوا په عذاب بیا شور نه خوري د اشرات څخه بیریږي د اخیر زمانی د قاضی د شرات څخه بیریږي. نو د اخیر زمانی قاضیان د اثر کوي. د امام صاحب مبارک په زمانه کې امام صاحب مبارک په سوو چلاخي ووالسو د دې دفاره چې ولته قضاوت قبول کده د کې قبول ولی هغه د وخت حکومت سیو حکومت نو د دې شاګرد بیا قاضي ابو یوسف صاحب مبارک چې و هغه بیا ډېر عمر قضاوت وکړي ولی د وخت حکومت بیا د هغه په نظر سیو حکومت. نو کله چې حکومت جوړ نه وي سیو حکومت نه وي او سړی قاضیتوب قبلوي نو دا د ځان دپاره اسفل سافلین دوزخ قبلول دي بلې چی نسته. شاه ازحق دی جهودا ناچنان گشت احول کل امان یا رب امان. شاه باچا ازحق دی جهونا دا اغا کن و حسد سا یهودانا چا دا یهودو چا خپل حسد و کن ستا دا دا اغا وجه سا چنان داره کم گشت و گرد احول چپک کل امان چا امان دیوی یا رب یا رب امان خدای امان زنی را که دا اسی حق دو کینی و حسد سا صد هزاران مؤمنی مظلوم کشت که پناه هم دینی مو سارا و پشت. صد هزاران مؤمن پسل هاو زر پلکون مؤمنی مسلمانان مظلوم مظلومانی کشت مرکل پلکون لکون عیسایان مسلمانانی مرکل پا وقت که خونو دین دا اسلام دا عیسایتو ولی عیسای اسلام دین چرالی موسی علی اسلام دین ختم سو یا دا منش دا عیسای علی اسلام پا خپل علاقه کی پراغو دا لازم وش دا عیسای اسلام خبر بمنی. نو موسی علیه السلام یهود هغه را ولاړ ته عیسایان بیې وژل په دې خاطر که پناه هم چې زه پناه یم دیني موسی را دین نه را موسی علیه السلام و پشتي او د ده حمایه کوم زه د موسی علیه السلام د دین حمایه کوم او د هغه پشتیباني کوم. نو چې هر څوک د موسی علیه السلام د دین مخالفت کوي هغه وژنم. نو عیسایان خو د موسی علیه السلام د دین مخالفت کوي نو زه وژنم. دا بهانه وه دی خو اصلا احوال و د باطن سترګې چپکې وې دته عیسی علیه السلام دین و د موسی علیه السلام دین دوه معلومېدل په حقیقت کې هغه یو دي لا نفرق بین احد من رسوله اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آله وصحبه.